بسم الله الرحمن الرحيم محترم وکتن کو دی وخت کې منګه د صوبه پنجاب سرکار گجرانواله کې ولاړ استو او د گجرانواله تنظیم کابینټ مشران را سره هم ولاړ دي لکه څنګه چې تاسو ته معلومی کتلی به می چې په گجرانواله کې زمونږ د پښتنو ورونو سره او بالخصوص پاغي کې د زمونږ د عثمان خیل قبیله هم نهلس کسان دا غوی دکانونه موجودو سور از مخی تا دا غوی چه کم مارکیتو آغا مکمل توگ بانی چه کم تبا شوی و پور بانی سوی و نن دا غی سلسله که منگا راغلی استو زمنگا دا گجرات چه کم تنظیم دی تاسو گوره دا غی صدر ابراهیم صاحب موجود دی دا غ تنظیم لسیتا منگا دا غا متاثیرینو سر چه کم زمنگا اتمان خیل برادران دی 50,000 روپی دا غوی سر خواهوشا مدد وکڑشا او باقی چې کم حالات دی موږ به وزو هغه دکانونه د کم متاثرین دي دا وی خبرې به تاسو سره شریکو کتونکو لکه څنګه چې تاسو ته به معلومه وي په 8 مارچ باندې دلته زمونږه چې کم پښتانه برادران دي په گجرانواله شیراولی باغ کې لنډه بازار تقریبا د 300 نه زیات دکانونه او دغه دکانونه په مکمل توګه تباشوي وو اغی بندی اور لگیدلې و داغي پاړه بندی دغه مارکیټ چې کم صدران دي او کم کسانو چې دکانونه سوي اگر سره ناشتي دا غوی نو معلومات د دې په لړ کې کوشش دا اور څنګه لگیدلې و کم نقصانونه شوي دي تر دې لړ کې چې کم د حکومت یا کم پلاهی داری دي اغه د دوی سره کم کومک کم رستا یا چا چې کم د دوی په دې غم کې ځان شریک کړي دي نو ولی خان دی او د افغانستان اوسیدونکو دا ته وایا چې دا کم مارکیټ وو د کې سودو قانونو دا ور څنګه لګي دو څومره نقصان بدلته شوی تقریبا 4.5 کروڑ پورې به شوی دلته نقصان تقریبا د ټول دکانونو تقریبا 300 نه زیات دکانونه شوی دي او سب پتا نه لګی چې په څه وجه وسوځي خو چې مونږ رالو خو دغه ټیم کې دا ټول لنډه هغه کښې وه شوې وه ختم شوه او په دې کې چې کم دی کمی ادارې پلاهي تنظیمونه یا حکومت وقت یا کم نور چې اعلی چارواکي دي تاسو سره په دې کې مطلب د دې څه کومک یا مطلب کم دغه مزار هغه تاسو سره شریک کړی خپل نه اوسه پر خو څوک هم نه دی راغلی تاسو نه علاوه دلته نو پلاهي ادارې څوک راغلی دي او نو چا تپوس کړی ده خالی هر سړی خپل مدد څنګه خبر پنجاب کې مدد آپ کې تاه دی سب هر شی کړی دي نور څوک راغلی نه دي اوسه پورې څوک نه چا تپوس هم نه ده کړی او زما په خیال چې کوم ستاسو ټولو د کور چوله چې کومه چلیږي کم آمدن دی هغه به هم د دې ځینه ونو هم دې ځینه ټول خلک همدلته کار کوي مونږ عجاب رضی یم ورون مې دی او وریرونه مې ټول همدې ځینه کار کوو او تقریبا څلور دوکانه زما خپله دي ټول وسوځېدل هېڅ هم پکې پاتې نه شو خالي چې رالو هغه ورته کتل ما وسوځېدل څه د لاس هم څه نه کېده نو اور سره خو نه کېږي کې د دې بازار چې کم صدر دی هغه را سره هم موجود دی دا غنه به هم چې کم دی معلومات اخلو اورور اول را خپل نوم وایا او بیا نوم اج اقبال دی ته دې مارکیټ په والا سره چې کم اور لګېدلې او کم نقصان شوی دا څومره دوکانونه به دا څه تقریبا مارکیټ باندې اور لګېدلې زمونږ سره 300 دوکانونه دي او دا درې واړه دوکانونه چې کم دي دا مکمل ختم شوی وو شپې په سرور بجې باندې اور لګېدلې څوکیدار نو موږ د دې خبرې تحقیقات وکړو چې دا اور په کومه وجه باندې لګېدلی دی لیکن څوکیدار چې هره وجه موږ ته سم کلیر حال ولنه یو کنه چې د کومې وجه نه اور لګېدلی دی د بجلۍ نه لګېدلی دی یا چا جان کې نقصان کړی دی او موږ ته پوره تحقیقات د اوسه پورې نه دی میلاو شوی خو بهرحال زموږ نقصان وشو د دې مو نقصان باوجود موږ سره چې کوم دی نه چا حکومتي سره رابطه کړې ده نه کوم داسې څه بل یو کس موږ سره داسې رابطه کړې چې زموږ د غریبانانو سره څه مرسته یا مدد کړی دی موږ په خپله باندې د دې ځای کاروباریان یو موږ په خپله باندې واپس چې کوم دی د خپل دوکانونه تعمیر کړل جوړم کړل زموږ څه قسم باندې چا څه تعاون نه دی کړی بهر زموږ دا برفور دغه دی ګزارش دی او زموږ دا مطالبه ده چې کوم څه د حکومت نه کېږي یا د چا کوم وس کېږي چې زموږ سره به پور دغه وکړي د امداد وکړي موږ غریبانان خلک زموږ هم دغه کاروبار دی چې دا دلته کوو بس څوک دا بوټان او چپړې خرڅوي څوک دا بیپونه خرڅوي ګرانې دور دی موږ ټول مجبور خلک یو بس د دې مجبورۍ په وخت کې زموږ سره چا سره رابطه نه ده کړې زموږ خاص مطالبه خو هم دغه ده ډي والا خو نور چا زموږ سره رابطه نه ده کړې یو سی او نیوز والا راغلی و
هغه زمونږ چکم ده لګړې انټرویو واخیستل ان شاء الله هغه موږ تاسو خبره شیر کو تاسو رب حکومتي سطح باندې یا قومي سطح باندې څوک داسې امداد کول وای تاسو رب امداد کو بر الله هغه مطابق موږ سره نه چاره بي تکړه نه حکومتي سطح باندې نه کوم ادارې ولا زمونږ سره سره بي تکړه ده غریبانان خلک ده دو پیر درې پیر په موږ باندې ور ولګېدو ابل پیر نقصان چې زمونږ شویم زمونږ سره چا څه تعاون نه دی کړی امداد را سره نه دی کړی داغه وخت قرضونه موږ باندې را باندې دارا باندې بیا اور ولګید بس وس خچ کم ده خپل قرض نه د خپل مجبور نه مجبورین الله اند شو کنه بسم الله الرحمن الرحیم تر ټولو مخکې خو زه دا کم ټیم چې دلته راغلی چې کم تنظیم دی داغه سپیشلی چې کم آل تنظیم په سطح داوی اطلاعات سیکرټری دی جناب محترم رحمان الله رحماني سزما پڅنګ کې جناس دی دوی شکریا ادا کوم دا سر چې کم نور ټیم ملګری راغلی دی مرکزی سطح بندی یا کم صوبائی سطح بندی لکه سیال صاحب دی ناست دی نو د دوی شکریا ادا کوم د زړه تله یقینا په دې سخت وخت کې په دې مشکل وخت کې زمنګ دی بیچارهګانو پښتنو سره ودرېدل که نورې څم نه دوی ته یو قسم دا درسی به دوی وشي ولی چې لکه څنګه چې زما نه وړاندې د دې مارکیټ مشرانو دا خبرې بیان کړې دغه حوالے سره خبرې وکړې چې تر اوسه پورې چې کوم دی هیڅوک دلته نه دی راغلی دې خلکو ته هیڅ تسلی نه ده ورکړې د دې خلکو خواخوږي نه دی جوړ شوی سره به د چا راتګ کوم سیاسي ګوندونه دي یا مشران دي یا کوم انتظامیه ده نو زه کوشش کوم رحماني صاحب چې لږ مفصل خبره په دې باندې وکړم ولی چې زه خپل یو ایجوکیټډ تن یم خو له بده مرغه راغلی یم دلته کار روزګار کوم لږ عرضي ته وربندي نو زه خپله سوشل میډیا یو اکټیویسټ یم په دې هر څه باندې پوهیږم نو زه به لږ تفصیلي خبره په دې باندې دا وکړم چې کله دا کیس وشه په 8 مارچ باندې نو ما خپله چې زه کومې رسنۍ استعمالوم تر ټویټر پورې زمنګ د پرایم منیسټر پوری دا ټول ما منشن کړی دی خو د دې وزیر اعلی چې کوم د دې صوبې دی تر هغه پوری پرویز الهی سه پوری دا ټول ما منشن کړی دی ان تر دې چې کوم سینیئر صحافیان دي تر حمید میر پوری چې هغه زمنګ د جیونی یو سینیئر صحافی دی هغه ما په خپل ټویټ کې منشن کړی دی پای به تاسو پوهیږئ دا سوشل اکټیویست چې هغه ته رسی اطلاع ته باخه د نوټیفیکیشن راځي چې د پلانی کس چې کوم دی په دې پلانی ټویټ کې ته منشن کړی نو هغه بیا هغه کتل شي خو دا هغه باوجود چې کوم دی هیڅ چا پای به نه اکشن نه دی اخیسته دا هغه نه در کینار د دې ځای انتظامیه شته دی دا نه غني چې څوک ته خبر نو ا خبر چې کوم دی په دغه بنې چلیدلې په ار چینل بنې چلیدلې دی جیو نیوز بنې چلیدلې دی نو ټول دنیا د دین خبر د نن سبا خصوصي تور سوشل میډیا دا ور دی نه مرکزی ساته بندي د ملک په ساته بندي چا په دی بنې اکشن اخیستې دی ولی چې موږ غریبانانو هم دا ریزن چې کوم دی کېدلې شي نه صوبایي ساته بندي وزیر اعلی سه په دی بنې کوم نوټس اخیستې دی نه ځلی ساته بنې کوم دی ځلی انتظامیه نه ډي سي اس او غیره دلته راغلي دی او د دې خلکو جاج اخیستې چر څو وشو دا ولی وشو دا څه صورت حال روان دی دلته نو یی چا په دې باندې اکشن نه دی اخیستی بیا به زلار شه متاسفانه دی خلکو نه هو زمونږ حق کیږي دی خلکو نه مګیله خو زه خپل ډیسټریکټ ته لاړ شم زه مومن ضلع سره تعلق لرم نو زمونږ خپل ایم ان ای سابقه ایم ان ای اوس ایم ان ای دی بل ایم ان ای لا نه دی ټاکل شوی مونږ ته ایم ان ای وایو جناب ساجد مومن صاحب داغه سرچ کم دی ایم پی ای زمونږ جناب نثار صاحب عباس صاحب که زه تاسو ته ووم رحماني صاحب دا مخامخ دلته دا پل تلی دی جی ټی روډ دی مین نو د دغه پل نه چې کوم دی دا بازار ښکاري ټیک شو په دغه پل باندې زمونږ ایم این ای ګان د باجوړ ضلع ایم این ای زیاتره زمونږ باجوړ خلک ډیر دي د باجوړ ایم این ای جناب ګلزپار صاحب هم زه قسمیم په دې پل تیر شوی دی ځکه چې هغه تاسو کتلی په زمان پارک کې د خان صاحب څوکیداری کوي سورسرا ساجد مومن صاحب په دې پل باندې تیر شوی دی ځکه چې هغه تصویران تاسو ټولو کتري وایرل شوی دی هغه په زمان پارک کې ناس دی څوکیداری کوي د خان صاحب او زه دیم قسم یو ویم چې ممکن هغه دې دغه ته کتلې می هغه ته په کسان ویلي په خپل ماغه ته دا ځای معلوم دی ولې چې الیکشن نه مخکې دا ټول دلته راتلل ډور ټو ډور دلته هغوی کمپینونه کول دیره په دیره ګرځېدلي دکان په دکان ګرځېدلي دا ځایونه ګلې په ګلې هغوی ته معلوم دي نو په دې پل هغوی تیر شوي دا مارکیټ د دې پل نه ښکاري دا جی ټي روډ دی هغوی به هم دیم کتلي دا به ویلي مې کېدای شي تذکرې هم کړي چې را سوی مارکیټ دا مارکیټ دی حالانکه د هغې باوجود هغوی قدرې سلام نه دی کړی د خپلو غمځپلو خلکو رستنی شوي نه دي نو یقینا دا ډېره د افسوس خبره ده چې په دې ځای یو سړی تیر شو بیا هم دلته چې کوم دی راغلی نه دي دغه رنګ که زه تاسو ته ایم پی ای صاحب خبره وکړم نثار صاحب چې څومره وعدې کولې څومره چغې والی که تاسو خیال راځي پرشته مومن کیسو په لاهور کې
د ټول نه په سپیاول کې باغه ولاړو ګوره ول داس موږ مومان کمیونټي یو کیس دی دا زل لړاوه فلان کې نن دا دی بشمار د غرن کسانو سره شکم دی وشو د څومره دوکانو تاسو تفصیل سره واره درې سره ګوند دوکانو شکم دی دا وس وزیدر فلان کې هغه په دې بنې څه اکشن نه دی اخیسته ممکن پوسټ یې کړی د خپل وال نه مزمت یې کړی په مزمت خو هیڅ نه کیږي هر سړی مزمت خو زم کولې شم یو ریټن پام کې به شی ولي کوم هغه به شیر کوم زمونږ خپل ټول ګوندونو دار ویا ده واحد یو سړی چې کوم دی زمونږ وس کاندیدټ چې کوم دی د ذاکر الله محمد د جمعیت العلماء اسلام په سپورټ ولاړ دی هغه زما پلا ورور سره رابطه کړی زما نمبر باندو او بیا هغه صرف رابطه کړی او بیا ما اوس ته پرسنل میسج هم کړی مال تاسو باید راشي دلته صرف ویلی دي چې زه به درځم خو لا راغلی تر اوسه پورې یو سړی چې کوم دی دلته نه دی راغلی نه کوم پلاحي تنظیم والا راغلی دي نه کوم سیاسي مشران راغلی دي څوک هم نه دی راغلی د هغوی نه زموږ ډېره سخته ګیله ده نور هغوی څه هم نه شي کولی نو کم از کم راغلی وای د خپل قام سره ولاړ وای نو دا به په موږ باندې لوی احسان وای دا ویډیو کټ کړه بل مختصر ولګو صرف صدر زده پیغام علامه بیا سره شروع کوي ویډیو بیا سره بل ویډیو شو کتونکو تاسو چې کم دی دغه متاثرینو کم چې دغه درې سوه دوکانونه او دغه دوکانونه په مکمل توګه تباه شوی وو دغه خبرې اترې واورېدلې مختصر تفصیل به تاسو درکمه کتونکو یوازې دا پیښنه را روان وخت کې د دینه مخې ته د پښتنو سره ځای په ځای چې کم دی مطلب دا پیښې وشولې دغه ځې په راول پینډۍ کې په لاهور کې د دې نه زما په خیال په ګجراوالا کې چې کم دی داسې نورې هم شوې وې په نو وزیر آباد کې لالا موسی کې مختلفو ځایونو کې او مطلب چې دا پیښې کېږي په اړه وجه بندې کېږي اول حکومت له کاردار چې د مکمل چې کم دی مکمل توګه بندي د دې صحیح شفاف طریقې سره چې کم دی تحقیقات وکړي چې دې څه وجه ده او دغه پښتنو سره چې کم دی نه دا څومره پیښې شوې دي مطلب ته شو شراکت هم نه یو وزیر چې تا نه چې ته کم دی د علاقې مینې ایم پی اے دې ته چې کم دی راتګ نه دی کړی لکه څنګه چې دوی دا خبره وکړه چې د مومن ضلع چې کم زمونږ دغه دی دا سیاسي پارټونه چې کم امیدواران دي یا ایم پی اے دی یا ایم این اے دی کو د باجوړ ضلع دی یا کمی د نورو ضلعو دی داخلو ټولو پښتنو مسله وه د دې غریبانو سره چې کم دی هیڅ چا چې کم دی دلته راتګ نه دی کړی او بیا زمونږه د سوشل میډیا چې مطلب د اسمان پزمکه باندې چې کم دی دا لګي او مطلب اسمان روالي چې کله داسې معمولی مسله راشي او هر یو میک چې کم دی راخسته او په ځای چې کم دی رسېو انټرویوګان یو مطلب خبرې اترې خو د دې غریبانو چې کم دی یو میډیا والا تر نن پورې چې کم دی راتګ ونه کړ تاسو چې کوم دی ګیلې واورېدلې خصوصا د پښتنو سره د دوی چې کوم دی دغه رزق ټول چې کوم دی تاسو ته پته لګي زموږ د پښتنو اکثر رزق هم په دغه سيزونو کې دی مطلب په کلونو چې کوم دی له مهنت کړي او هغه په یو ورځ باندې چې کوم دی وس وزيږي یا به کونه یا د چپاړو روزګار کاروبار کو او هغه له دغه شند په اسانه طریقه باندې راشي څوک راشي او ویسي یو بیا نه څه اف آی آر پچا در شوی دی نه څه نیول شوی دی بلکې ګجرانوالا وزیر آباد لاله مصاف انډی په ارزي کې دا لنډی د پښتنو وسولې او په دې زما د خپل د مشران ته دا اپیل ده چې په دې باندې تاسو کوم خبره وکړي اکشن پیوالی دا د یو پښتون سره نه ده شوې دا د ټولو سره وشوه او بل یو کس چې دلته راشي هغه ته لس دولس کسان کور په غاړی هغه د پاره دا د زمونږ د روزۍ یو مسله ده په دې کې مهرباني زه ټولو ته دا اپیل کوم چې په دې تاسو خبره وکړي اکشن والیا او تاسو ته خبره ده چې دا مونږ قبایل یو ټول زمونږ د روزګار هیڅ شیم نشته هغه روزګار نه چې مخکې زمونږ کمو هغه ختم شوی دی او په دې بل زه د خپلو پښتنو ته هم چې په دې تاسو یو اتفاق شي یو موټی شي